کار ده یاره ما ولکه مور نه پریدی نو زه څه وکم یار ماړه 14 اگست تو ګوره د خلکو خوشحالیان تو ګوره تا مور نه پریدی نه چې تا مور نه پریدی مام نه پریدی بلم نه پریدی بلم نه دې ملک لپاره به څوک نو یار څه وکم مشران دي زه څه وکم ماړه پریده مشران مشران نه زه کنه نه کنه مشران نه مانه لره کار بڑا دی پاکستان مونږ لا څه کړی زه تا غیره تا دا مونږ وینه ده او ته خپل وینه خورته کوم سړی کې د ملک وینا نه وي په هغه کې ایمان نه وي نور پیسو جو کا تزی راځه او کنه چې نو پاکستان تا لرا ته نه پاتې کیږي د دې څه پاتې وترګا Parliamentarian Darbari and Jayala. Next up, Adiala. Rok sako to rok lo, tabdili aayi re. Tabdili aayi re, tabdili aayi re. Bhuka lag rabdon ka deta hai duhai re. Tabdili aayi re, tabdili aayi re. Rok sako to rok lo, tabdili aayi re. چپکه نه ورا دلته کنه نن مړ کوله یو یو نه میټه ستوزه راشه ورخه مانا ډیر مهرباني